هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وصلى الله سبحانه وتعالى المنافقان بيا بدي بياني كم جيدة تبوك تغزانا باتي شيء. لو كان عرضا قريبا كويد غمال نجدي كمال شو بجنگونو كي ملاوي كتا پاساني سر ملاوي دي وسفر قاصدا او سفر وي درميانا لاتبعوك نخام خاروان شيب ويدوي تاسرا ولكن بعدت عليهم الشقة مگر لری شوی دی با دوی باندی مزل کچر تا فائده پا که دوی لیده که نه آل تا اس پا دی که فائدم نخ کاری دی سی غٹا زکر چی پتن لگی چی مخامخ کی گی با کنه فوری سا دنیاوی فائده پا که نو بل تبو کم زگی ری او پا دی گرمی که او پا دی شگو کی نالاوی که دا زین اجری وی او فائده پا که کاری دی بیار بسی در روان لکه کم زگی بدر کی دغه کی دا خیبر کی خیبر نږدې کنه بالکل مدینه ته نږدې دوی دغه ته لاړو حدیبیه چې کوم عمره وا اغه لاړو ځکه چې زی لري کسان لګ دي کې دي چې قریش سره جنگ وکړي یره کی او دلته ته پته را چې دا خو يهود دي دلته نږدې اوسېږي او زما کې سم قیمتي زما کړه د ټولو بدله مسلمانان نسبه هر یو راماتو الله ویږي په اصل کې دوی ته اما زل ریشهو وسيحلفون بالله او زرد چی قسمون بكيف الله باني لو استطعنا لخرجنا معكم كتاقت لرلي منغنو خامخا وتلبوه منغ تاسو سرا يهلكون انفسهم تباكيد اخمل زاننا والله يعلم انهم لكاذبون او الله پويگي چی يقينن دو خامخا دروغ جندي عف الله عنك ما في كريد الله تاتا لما ذنت لهم والإجازة وركتا دويتا دا منافقان برات لوك اسمها قسم وزرونه يا رسول الله كور خالد يا رسول الله بمار يا رسول الله ديسي او رسول الله بإجازة وركو نو الله دا محبتنا دك انداز كي رسول الله تزورنا وركي الله سمر مين دی بری خپل پیغمبر دا خبره چې ته کيم څنګه په محبت سره وي الله دې توبه خي وري دې معافي کولا غوي ته ولي دې غولي اجازه ورکو پرې خو دې به ته ته بم ښکار شي وي د دروغ جن نو د ټول به تر ښکار شي سمر الله مين دی بری خپل پیغمبر چې خبره ته کيني دور خولي انداز عف الله عنك الله دې ته معافيك ولي دې غولي اجازه ورکو حتى يتبين لك الذين صدقوا ترديج اخكار شيوي تاتا كسان چرشتياوي وتعلم الكاذبين او بيجندلي ويتا دروغ جن لا يستاذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر إجازة نغواري تانا كسان چيمان لريب الله باني وباخرت باني أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم فبري خودو دا دي چه جهادو كي بمالو نوخبلو وبزانو نوخبلو مسلمانان اجازتو لنا واري چه مو لإجازت راك من جهاد بريدو والله عليم بالمتقين واللابو هده بتقوى والو باني إنما يستاذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر يقينا إجازة غواري تانا دبري خودو دا جهاد أغا كسان چيمان نرودي بالله باني أو باخرت باني وارتابت قلوبهم أو شكيان دي زونا داغوي فهم في ريبهم يترددون ندي بشك خبالكي قد ورديم الله سبحانه وتعالى دا خبر باني چي دوي سنگ دروغ جندي دي دقوري ولو أرادوا الخروج او کبر اشتیا سره اراده وی د دوی د وتلو جهاد تا لا اعدو له عدا نو خاب خاطر کړي به وی دوی غیل رسامان د جنگ سنخي نخاني خو بخکاری دی کنه لګو شی وسړی د مسلمان خپ خیر اده ده
اسی تیار کړی دی، اسلحه یې راغستې ده، خپل نوم یې لیکلی دی مجاهدینو کې، مرسته یې کړې. ایک دم راغی، یا رسول الله وی بیمار شوی یم، دا د مرض دی. او دا سړی تو په رښتیا نه خسه و چې دی تو سامان یې تیار کړی و جهاد لکه الله وی دوی خو سامانونه هم نه تیار کړي او راغلي دي اجازتونه غواړي، خو الله هم نه غوښته چې دوی لاړ شي. ولكن كره الله بعاثهم، مگر بد گنن الله را پورت کیدل د دوی جهاد تا، فثبطهم من اکرل دوی داغینا، وقیل قعدو اول شو دوی تکینی مع القاعدین، دناس دو خلق سرا. دا خبره مونږ په څو درسونو کې وکړه چې الله بندگی کول دم د الله محض توفیق دی. اوس الله دې کوي ما نه غوښته چې مشرکان چې د منافقان جهاد وکړي، دا الله غټ عذاب دی چې تا د خپل عبادت نه منع کړي. الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي د هغه د بندگی کول. ولې الله نه غواړي چې دوی لاړ شي جهاد؟ لا، لو خرجوا فيكم ما زادوكم الا خبالا، کوتلې وې دوی په تاسو کې نو نه به یې زیات کړې تاسو لره مگر نقصان او فساد. ولا وضعوا خلالكم، او خامخا منډې به والې دوی په منځ تاسو کې. څنګه منډې به والې؟ چغلیانې به یې کولې، دې ځینې هلته زه واغځینې دلته زه، لکه څنګه چې دوی مخکې کړي دي غزوې تبوک نه مخکې کوم سفرونو کې چې تللي وو چغلیانې کړي هلته. يبغونكم الفتنة، لتي دوی بتاسو كي اختلاف، يا غواري دوی ستاسو دبار اختلاف، وفيكم سماعون لهم، او بتاسو كي جاسوسان شتيد دوی، والله عليم بالظالمين، او الله خبو دي بظالمانو، لقد ابتغوا الفتنة من قبل، یقینا لټولې دا دوی فتنه مخکې د دینه. قسمه قسم کارونه دوی مخکې کړي. وقلبوا لك الامور، او اړولې راړولې دي دوی ستا دپاره کارونه او چلونه. لکه جنګ احد ته وګوره، مدني ژوند، مدني ژوند ټول سیرت وګوره چې رسول صلی الله مدینې ته رسېدی، د مرګه پورې د دې منافقانو هغه چلونه دي او د دوی هغه دوکي. الله دوی د دینه مخکې هم تاسو سره ډېر څه کړي. حتی جاء الحق، تر دې چې راغی حق، وظهر امر الله ښکار شو دین د الله، وهم كارهون، او دوی هغه بدګڼونکي دي. ومنهم من يقول ذلني ولا تفتني، او بعض د دوی نه هغه څوک دي چې وایي اجازت را کما ته د پاتې کېدو او ما به فتنه کې ما چوه. دا ایته الجد بن قیس منافق مبارک نازل شوی و چې دا بنو سلمه سردار، کله چې رسول سم د تبوک د غزا دپاره اعلان وکړو، تیارې شروع شو، یو ورځ د پاتې یو ورځ د پاتې دی راغی. رسول سلم ته دا خبره وکړه، وی الجد بن قیس ته وی رومیانو هغه پی والا اوخو کې د کسې مینه نشتی. رومیانو هغه اوخې مشهورې وي چې دوی سره سي قیمتي اوخې دي، اوس هم پی ورکوي. رسول زما ته پی د کسې شوق نشتی، دی ورته سوی دا منافق. وی رسول زما ته وی چې ته دې سي کار وکړه، ما له اجازت راکړه زه به پاتې شم، ما به فتنه کې ما اچوه. ګوره جهاد ته فتنه رسول زمو ته سې شي فتنه کې مونږ ته اچو. وی رسول الله د رومیانو د زنانه کلی دی او کزال ته لاړ شمنو زبخه خراب شم، دلی زنانه او د لاساو ما نه صبر نه کی، دومره به حیا او به شرم اله منافقان. ته خبرې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخکې کی لما په فتنه کې ما چو زما دین خرابي دا مونږ زما دین خرابې خپل دین غمر اغست. الله سوي الا في الفتنه سقطوا، خبر شي چې په فتنه کې خودي پریوتی دي. لزان تی بچکی دغه په فتنه کې ځان چولې. وان جهنم لمحيطه بالكافرين، او يقينا جهنم خام خارجون كي دي كافرانو لرا. ان تصبك حسنه تسوم،
كورسي تاتا خوشالين وخبكي دويلرا وإن تصبك مصيبة أو كورسي تاتا سمصيبة يقولوا نويدوي قد أخذنا أمرنا من قبل عمل كريد منغا بتدبير خبل مخي دينا تقول رأي منغا مخي نويلو منغوي وخيار خلقيو دي باندې چې دا مصیبت راغی ولې دوی ته موږ ویلي نو چې دا جنګونه مه کوئ دا مه کوئ دغه مه کوئ بیا دوی دا خبرې کوي ويتولوا وهم فرحون او وګرځي دوی او دوی خوشحالي کوونکي ستاسو په مصیبت باندې ناشنا جواب الله موږ ته ښیي وي دې منافقان ویل دا جواب داسې جواب دی که نه داسې جواب چې د انسان دا زړه پې دومره مطمئن شي بغیر د دې نه چې منافقانو ته یې واورئ زموږ په دې ژوند کې څه اطمینان او سکون راولي قلت ورتوايا لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هجري بنرا رسيقي منت مقراغس چلي كريد يلا زمن دبار هو مولانا غم مددقار زمن قدي وعلى الله فليتوكل المؤمنون أو خاص بالله زانو سباري مؤمنان قلت ورتوايا هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين انتظار نكوي تاسو ببارز من كي مگر يو دو خشالونا فدو خشاليانو كي يوب لازم من تميلي لازم ونحن نتربص بكم أو من كي انتظار كو استاسو بباركي أن يصيبكم الله بعذاب من عنده چی و برسی تاسو تا لعذاب دخبل طرفنا او بی ایدینا یا زمن بلا سنو فتربصو انا معكم متربصون نو انتظار کو یقینا من تاسو سر انتظار کون کیو مسلمانانو تا کمی دو خوشا لینی ملوی شهادت او غازی توب یا به شهید کیگو یا به غازی رازی نو موږ ته په کوم کې نقصان دی په جهاد کې خو در سره نقصان شتي نه یا شهادت دی چې هغه د هر مؤمن هغه مطلب دی غواړي خدای دپاره دعاګانې غواړي دا خو د هر مؤمن ارمان دی چې الله مله شهادت راکړي که شهادت یې رانه کړو غنیمتونه او غازي به شمارلی کېږي د هغې ځان له اجر راغلی دی په حدیثونو کې او ستاسو اے کافرانو دو خبری یا خو زمونږ د انتظار دی چې الله په تاسو باندې عثماني عذاب راولي او یا موږ له موقع راکړي چې زمونږ په دې خپلو لاسونو تاسو له عذاب درکړو ښه دې ځینه بعد الله سبحانه وتعالی دا خبره کوي که منافقان خرچې کوي دا خرچې ته الله نه قبلوي که په خوښه کې که په ناخوښه کې ولي ځکه چې دوی کې ریاکاري وه قلت ورتوايا أنفقوا طوعا أو كرها خرجك ويبخو خيابنا خخا لن يتقبل منكم هسك لبقبول نكريش استاسنا إنكم كنتم قوما فاسقين يقينا ييتاس قومنا فرمانا وما منعهم أو ندي منكري دويلرا أن تقبل منهم نفقاتهم چی قبول کریشی دوینا صدقی دوی إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله مگر دی خبری چی دوی کفر کرده بالله وبرسول داغا ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالا أو نرازی مانزتا مگر پا دیسی حال کی چی سستی دا ګوره ډېر د یری خبره ده ګوره والله العظیم ډېر د یری خبره چې کم سړی مانځه لره روان او سوس سوس کېدو نو په ځان دې ویرېږي د منافقت نه ډډې نه لګېدو بیا مونځ دی اوس به اوږدي او دا امام اوږد مونځ کوي او پته نشتي او دغه سوچونه کوي نو دې به منافقت دې ویرېږي په دې کې به منافقت څه نسه علامات دي الله دې موږ د منافقت نه ساتي ولا ينفقون إلا وهم كارهون أو خرچه نه کوي دوی مگر دوی بد ګڼون کې سید په ظاهره کې خو پیسې راولي ورکي په زړه کې یاره دا اوس خبره شو زموږ مالونه ختم شو زموږ پیسې ختم شو فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم
نو تعجب کی دیوائی نچی تالر مالونا ددو یون بچی ددوی انما یرید اللہ لیعذبہو بیا فی الحیات الدنیا یقینا غواڑی اللہ چی عذاب ورکی دوی تبدی سر بجون دنیا کی وتزاق انفسهم اوزی روحنا ددوی وهم کافرون بدیس حال کی چی دوی بکافرانی اللہ اقبل پیغمبر تو چی دوی پا دی معلول امدو که که اللہ پا دی معلول امدو دلاس دوی لعذاب ورکی دا سنگا دنیا اللہ وی بھئی دنیا دوی مدو ککے گا دوی سر دنیا دے رہا زد دی دنیا دلا سے دوی لعذاب ورکو دا خود بچو دا خکول خبر ہے چینی دوی دا بچی دا بمنگ دی سی کچھ دوی بتی سخواگوی ننی خدا مال دام یو وجه دا چی مال دیر پا دیور کو چی دوی بری نافرمانی کی خور ننوزی خو یو جوابی دا دی چی منگ دوی لعذاب ورکو دیر معلوم دل ساغ سنگا چی سحر ما خام دوی بری دنیا پورین خطی دی نشپی خوب نشتی دو رزی سکون نشتی تکلیفونا دردونا سوچونا خرچی نشتی اللہ پلار کی سوابونا نشتی او پا آخر اکی دو دنیا ندقشان لرنو دقت عذاب نلی اللہ دی منگی دیسی عذاب نساتی ويحلفون بالله وقسمون كيد يبلا سبحان الله منافقان تقول رب يو حال كم سكون نشت دو يري بو يميشا چه دو بكي نستو گنا دو يري يو دا چه رسول سن بخلو كولو كرا ايزي خلو بي كولو كرا دو بس يو بلتو كتو كتو بيار جهاد مسألة دا يو دا يرى پا دو يرى روا دو يما يرى پا دو يداوا چه رسول سم بخلق کولاو کرده چه اللہ ایتون نازل کرده دو با یو بلتو که توی زمان خبره ده کسی خواه دو من خبرو دو و بیم باقبل منافقت کن خطی و یحلیفون باللہ و قسمون که دوی با اللہ بانی انہم لمنکم یقینا دوی خام خستاسو در دلی ندی و ما هم منکم او حال دا چی ندی دوی استاسو در دلی نا ولیکنهم قوم یفرقون مگر دوی دیسی قوم دی چی یریگی یری دل اس دیتا اس پیدا ہوئی کہ یر نیا ندل ونی نی جیتا اس رم رستی کہ یو کینی لو یجدون ملجان او مغارات او مدخلا کمون دل دوی زید پناہی یا غرون یا سرنگان کدی دریو زینو کی دیتی یو ملاوی دے کنا لو اللو الی نخام خولی دل بوی اغیت و هم یجمعون بدی سی حال کی جمنڈی بیوالی او زینشتی نور که دی منافقانو ده چه ده زید پناهی چاور کو یاو چه ده غرر سرنگانو ده خکارشو یاو ده غرونه نو بیا گولی لیوانی نیش ده سر پاتی که مندی باوالی تلی با بل ای با اللہ دوی ده بیانی چی دو با ده اعتراض کو پر رسوسم بانی چی ده رسوسم صدقی چی تقسیمی نو پا انصاف سره نه تقسیمی والعیاذ بالله پلو خلکو لدیر ورکی و ده خبری بیکوری ومنهم من يلمزك في الصدقات او بعض د دوی نه هغه څوک دي چې عیب لګوي په تا باندې په تقسیم د صدقاتو کې فإن اعطوا منها رضوا نه که ورکړی شي دوی ته د هغې نه نو خوشحاله شي وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون او که ورنه کړی شي دوی ته د هغې نه نو دغه وخت دوی غوسوي ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله او که دوی خوشحاله شوه باغ سچ ورکړی دی دوی ته الله او رسول داغ وقالو او ویلی وی پکار دو چی دیسی ویلی وی حسبون الله پور دی زمان دا پار الله سیوتین الله من فضلی زرد چی را بکی منگ تا الله دخ بالفضلنا نور مال برای کی اس خبر نرا و رسول او پیغمبر بی بتقسیم سر را کی اصل مال ورکول دا چا کار دے دا اللہ رسول سم دا مالو نسنگ ورکی بتقسیمولو سرا اِنَّا إِلَى اللَّهِ رَاغِبُونَ يَقِينًا مَنْ خَاسَ اللَّهِ دَا رَغْبَتْ كَوْنْ كِيُونَ هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله و
ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا وسلد الزكاة أغزينا خيجي بكم جيكي زكاة لقول بكارد إنما الصدقات يقينا زكاة ندي للفقراء دفقران دبارا والمساكين ودمسكنان دبارا والعاملين علي أو كاركون كولرات مقرر باغيباني والمؤلفة قلوبهم أو كسان شخوشال وليكي إزرنا داوي وفي الرقاب وبازاد ولود سرطنك والغارمين وقرزداران لرا قرزداران لرا يعني آغا قرزداران دي مثال كي خبل بچو باندي دي اخراجات وبوجه قرزداري شوي او دا غوي سر دوم رسنی جي دا قرز اداكي نو سر دوم رجيدا دي جاغ خرس كي دا خبل قرز بي اداكي نو دل زكاة ورکوليش پدې کې د ناغ کې څومره غي چې مثال کې دوه کسانو درو غول د پاره تاوان کړي پیسې دې لګېدلې دلم زکات ورکولای شي دوه کسان روغه غول هم ورکولای شي یعنی دوه کسان روغول او دغې د پاره د تاوان کړي یا مثال بدې شو چې ذمہواري اغستو لکه اوس ستاسو ذمہواري والم تابعین دیو کس قرض دیو جرا کې کنه به زی موار شو زه به درک او به دغه کس چې مې زی موري غسه او غسه شو و تختیل او غمال یې ورنکنو مال خو به ما راي ما دا غمال ورکو غیدر سر قرض دار شو و دلهم بل زکات کې مال ورکولای شي او فی سبیل الله بلا راد لکی jihad کې وابن السبيل ومسافر لرا فريضة من الله فرز كليش ديد طرف دلانا والله عليم حكيم أو لا بوها دي حكمة وان لدي بل عيب الله دي منافقان وبياني دي بدا خبري كوني بدي اخبر مجلسون وكي يروي دي محمد بشان صلى الله عليه وسلم دي دي بشان سادس رئيس دمان ندالي دلي وليهذو بالله رسول صلى الله عليه وسلم كم عقل وي ویدی دا هر چا خبر آوری منگو توی قسمونو کو خاندلی وی منگو تا قسمونو کو زمانگا غم مومنی اس ساده انتا کی سڑے منگ دا دن خب ہوئی اللہ سبحانه وتعالى خپل پیغمبر دفاع کئی ومنهم الذين يؤذون النبي او باز دا دوینا کسان دی چی ضرر ورکی پیغمبر تا ويقولون هو أذن أو يدو يدوري دون كدهر خبري ده قلت ورتوا أذن خير لكم أغوري دون كدغور خبر استاسو ده أو غوري خبر يوري يعني بيغمبر صفات يؤمن بالله ما لرب اللباني ويؤمن للمؤمنين أو خبر من دمومنانو ورحمة للذين آمنوا منكم أو رحمة دي دبار دا قزان جيمان راولي دي استاسونا اللو إن رمدي لدي زكا خبر يولي مؤمن كدن دا صفت ورد زكا دا بيدين خلق بري دين دار وبري خان دي نيوبا كدام مالو يسا قمقلان غنتكي دي قمقلان نيخو سي نرم زلون والي زلون نرم اخلاق يعني دي اخلاق دلا سود قمقل خكاري والذين يؤذون رسول الله او كسان چې ضررونه ورکوي رسول ته یا تکلیف ورکوي پیغمبر د الله ته لهم عذاب الیم هغوی د پاره عذاب دردناک دی يحلفون بالله لكم ليرضوكم قسمونه کوي دوی په الله تاسو ته د دې دپاره چې تاسو خوشاله کي دا قسم به دې لپاره خورو چې له مسلمانان زموږ نه څه شي خوشاله شي ځان له شوې به خبرې کو
الله بردوكو چی تزغو دا لگی منافقانو توی تزغو لگی چی دوی خوشحالوی والله ورسول والله بغمبر داغا احق ويردو دير لايق دي دي جي رزايك دوي إن كانوا مؤمنين كي دوي مؤمنا الله رزاك الله رزام بري خودي لو منافق سري دقي لما خامق سري سري كاري بكار خداو جي دوي الله رزي كده وي پیغمبر رزي كده وي ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله آیا نپویگی دوی چی بیشک آغا سوک چی مخالفت کئی دا اللہ و دا رسول داغا فعن لو نار جهنم خالدا فیها نو یقینا داغا دا پارا وور دا جهنم دے جمیش بی باغی کے ذالک الخزی العظیم دا شرمندگی لوی شرمندگی دا اس اللہ سبحانه وتعالی دا خبر بیانی منافقانو چی بکر دا مسلمانانو بخلاف بانی خبری اکڑی بیا چی وکل ورلو دیو بل سر بناسو دا خبری بے کولی چیرا چتی زمان ببارکی بے اتون نازل نشی بلکہ باز وہ بگیدی سیوی و روایت کی رازی یو منافق با دا خبر کولی وی ارمان چی منگ روز نسل دوری والے کے دے خود چی زمان بخلاب قرآن نازل نشی دے سکر چی دے قرآن منگ بشرمون و شرمون اللہ سوی يحذر المنافقون يريج منافقان أن تنزل عليهم سورة لدينا نازل بشي بدي مسلمان وباندي سورة تنبئهم بما في قلوبهم چه خبر باور كي دوي لرا باغس جب الظلون دا منافقان كدي قل استازيو تورت واتوغي كوي إن الله مخرج ما تحذرون يقينا الله راويسون كيدي ده غس چيري غيتا صداغينا الله براخ كاركي روانا يتونا التبوك ده غزا سر تعلق ساتي التبوك ده بغزاكي بيو مجلس كي رسوسم ناسو يا بلار روانو خواهك وسر ابو بكر الصديق ودغرر صحابي كرام عبد الله بن مسعود نیو منافق دا خبر اوکڑا چی دا زمان دا خیٹھوری چکم دی خیٹھوری وطا ہوئی ابو بکر صدیق تاو دی غرور صحاب تو جہادونو سر کار نیشت تاو دا خیٹو ساتلو لراواتی ریو او چکل جنگ ون خلی نو دوی بیا یرندو کیا بوزدی لخلی نن سمان پا دی علماء بسی دیندار خلکو بسی دقا خبر اکی بلکہ دی بازو بی دین خو دا مجلس اگا پروٹ چی کم دیو دا بیٹک پروٹ اگا دا غیری چی پا علماء پسی خبری کاؤ پلانے علم دا خیٹی دا پار لگیا پلانے علم دنیا دا پار لگیا پلانے علم ڈالر دا پار لگیا پلانے زکی مجاہدین دنیا دا پار دی پلانے زکی نیکان خلق دا دنیا دا پار لگیا دا قدری منافقان دی او کچر تا پا یو زکی یو دیندار اسلے وری دو اللہ علماء لگ دیر ورکڑ دا مال و دا نعمتونم پا دی نیکانو خلکو پیرزو که دی چی ور دا خلک منتا دین خیینو اللہ دی کچی دوی خیی همیشه دا پا بی دین انگریزان، اندوان، کافران، یهود و نصارا، جوارگر، زیناکار دا بخواه مال داری پا دوی سر نکی و کچر تا دیندار سره اولی دو چه اللہ و مال ور کرده پس بیار دوی خبری شروع شی دا با دوکه کردی و دا با دا رشوت خوللی و دا با دا چل کر چی کلی دا خبری اکڑی نیو صحابی دا خبری رسول سمت را ورسولی دا واقعی منگا بیان کردی دا پا عامو دا رسولی کی تفسیری اللہ سعود اللہ ایتون نازل کردی چاہی پیغمبر کتا دا دوی نتا پوسکو واسی تا سوولی خاندلی نو دی بتا تا دغوی چی منگا خوبی مزل کمو یا رسول اللہ منگا دیسی سا مقصد نو دا توغی کول منگ صرف ویجرا سفر لنشی منگا خپل مجلس گرمو منگ دا خبری اکڑی وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ أَوْ كَتَبُوا سُكِتَ دَدُوِيْنَا لَيَقُولُنَّ نُخَامَخَا وَيْبَا إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ يَقِينًا مَنْغَزَانْ مَشْغُلَ وَوْلُو بِمُكَوَلِي قُلْتَ وَرْتَوَا أَبِ اللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَازِيُونَ
آیا په الله بورې او د آیتونو د هغه او د رسول د هغه بورې تاسو ټوغې کوئ ټیم پاس کوئ سفر لنډوئ نو په دې لنډوئ چې په دین پورې خاندې لا تعتذروا عذرنا مكوي قد كفرتم بعد ايمانكم يقينا الكفر كرد تاسور استود ايمان استاسنا الدين دا خبره دا فائده روته چې په دین پورې ټوګي کول څه دي دا کفر دي دین زال لري سات دي چې کله وي عذر مو بینوي تاسو کافران شوي ان عفوا طائفه منكم كما فيكم من قد يوي دلي استاسنا يعني كم خلق جي توبه وباسي خبر اسلاوكي من بي مافكو نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين عذاب بوركو بل دلي تابدي وجاغوي مجرمان دي كم جي بمنافقات كي باتي وصلى الله سبحانه وتعالى للمنافقان نور صفات بياني المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض منافقان سريا ومنافقان خزي باز ددوي دباز ندي يأمرون بالمنكر حكم كيب ناروا سرا وينهون عن المعروف ومنك والكيدني كيد كارننا ويقبضون أيديهم أو بنسات لا سنخبل يعني بخلان دي نسوا الله فنسيهم هر كرد دوي الله ننو هر كل الله دوي إن المنافقين هم الفاسقون يقين المنافقان هم دوينا فرمان دي وعد الله المنافقين والمنافقات وعد كرد الله دا منافقان سلو ومنافقان خزو سرا والكفار ودا كافران سرا نار جهنم دور د جهنم خالدين فيها ميش بيباغيك هي حسبو ما كافي دي دوي دبارا ولعنهم الله لعنت كرد الله بدوي باني ولهم عذاب مقيم ودوي دبارا ميش عذاب دي وصلى الله سبحانه وتعالى منافقان وتويج استاسو حال بدأ قومون بشانيكم جمخ كتير شويري كالذين من قبلكم تاسو اي بشان داغ كسانو چه مخي استاسونا كانوا اشد منكم قوة وغو دير سخ ساسونا بطاقت كي واكثر اموالا واولادا او زيادوا بمالونا وببچوكي فاستمتعوا بخلاقهم نفايدي واغستي اغوي بخبلي برخي سراد ديننا فاستمتعتم بخلاقكم نتاسم فايدة واغستا ببرخستاسو كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم فشان داغي جي فايدة غستي واغكسانو جي مخكي استاسنا بخبل برخسرا وخذتم كالذي خاضوا او مشغول شوي تاسو بشان داغكسانو جي مشغول شيو تاسم بالدين پس ټوګي کولې دي چې وېم کړو اولائک حبطت اعمالهم دا کسان دي چې بربند دي عملونه د دوی په دنیا او آخرت په دنیا او آخرت کې اولائک هم الخاسرون او دا کسان هم دوی تاوان ولدي او تفصیل بیان یې الله دا تیر شو قومونو چې کمی دي منافقان د ذکر کړی تاسو دا غوي بشانیه ألم يأتيهم نبأ الذين من قبلهم أي ندر أغلى دويت خبر داغ كسانو جمخ كود دوينا قوم نوح وعاد وثمود قوم دا نوح عليه السلام واديان وثموديان وقوم إبراهيم وقوم دا إبراهيم عليه السلام وأصحاب مدين وسيدن كيد مدين والمؤتفكات وغكلي تشولتكري شويدي أتتهم رسلهم بالبينات راغلي وغويت رسولان داغوي بخكارا دليل نسرا فما كان الله ليظلمهم ننو اللاج ظلم كدو باغوي باني ولكن كانوا أنفسهم يظلمون مگر هو غوي جي بخبلو زانون وي ظلم كو وديزي كده مؤمنان صفات وارا يدوا يتمخ كالله ده منافقان صفات بيانكو وزد مؤمنان
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض أو مؤمنان سري أو مؤمن خزي بعض دوي دوستان دبازودي يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر حكم كيبني كيسر أو من كيد بدينا ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة أو بابندي كيد ما زور كي زكاتنا ويطيعون الله ورسوله أو تابدار كيد الله درسول داغا أولئك سيرحمهم الله داغا كسان زردت يلا برحمك بديباني إن الله عزيز حكيم يقينا الله زور ورحكمة والدي وعد الله المؤمنين والمؤمنات وذكر الله دمؤمنان سلو أو دمؤمن خزو سرا جنات دجنتنو تجري من تحتها الأنار شبيق بلاند داغين ولي خالدين فيها من شبي باغيك ومساكن طيبة في جنات عدن أو دكورن مزيدارو تب جنتن داميش والك بي ورضوان من الله أكبر أو رزا من دد الله دير لهين مدي ذلك هو الفوز العظيم دا كاميابي لو يكاميابي دا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.